إن الحمد لله إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون وعن عثمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أفضلكم وفي رواية خيركم من تعلم القرآن وعلمه وفي رواية من تعلم القرآن أو علمه رواه البخاري أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز علماء کرام طلباء اعزام او ذی قدر عوام رنا بلا تمہید چونکہ وقت کم دے اور موضوع ہر کال دا اللہ فضل نوی نوی سخ کال موضوع دادا چی پدی ملک کے دیر جماعتون دی اغس دنیاوی دی او دینی دی قرآن مجید ټول منی قرآن مجید ټول اخلی سنا درجہ کی بیانی سنا درجہ کی بیداغوی دا درس قرآن او دا اشاعت التوحید و سنہ دا مشایخ و علماء کرام و درس قرآن کے سے امتیاز دے ما به الامتیاز دا درس قرآن بیننا و بین غیرنا ما ہوا دا ډیره اوږده موضوع ده خدا ناظم صاحب په وخت کې راته څه ټایم ویلی دا انشاءالله پابندي کړو الله یې دا عمل کولو توفیق راکړي په دې کې یو دوه خبرې یادول غواړي تاسو ته زما اواز درځي که نه چا ته چې ورځي لاس اوچت کوي لږه چې کم پراته یې هغه لږ راویښ کړي د خیره راپاسوئ دا پراته راپاسوئ زما ګوره بیان طریقه ما نه راځي درس کوم درس په شان خبرې یادول غواړي بیانونه سرونه دا ټول مزه کوي وقتی طور باندې او درس چې دی دا فایده کوي دایمي طور باندې داسې ده که نه ملګرو معذرت سره مخامخ مشایخ ناستي علما ناستي والامر فوق الادب د باب نه اوله خبره دا یادول غواړي چې یو دوه دور دي یو دور موجود دی چې مونږ تاسو پکې موجود یو قرآن پاک موجود دی یو هغه دور چې پای کې قرآن پاک نازلېده او انسانان موجود د دې دور او داغي دور مېس کې لکشان تقابلو کوي نظر ولګوي قرآن پاک کې الله دو حکمونه بیان کړی دي او دواړه د امر صیغی سره قل سیروا فی الارض داول حکم دی چکر به لګوي دا چکر کله ذهنی کله بدنی ظاهری کله بداسې ګرځي چکر به لګي غرونه به ګوري شړې به ګوري کله به ذهن چلے سوچ فکر به چلے دماغونه به کارالي او دیم حکم فانظروا ثم انظروا انظروا بیا تاسو نظرو لګوي چکر برای چکر نه ده بلکہ چکر برائے نظر دے
تاسو به نظر لګوي ګوره به چې د کم غر اوچ دی د کم ځای غر شین دی اسنه چې تله واپس راشي چې چته تله ولکا پلانی سیتا نمنالو د الله زینه دی خو بیا سو خپن شي الکال د څنګه بوټي تکش نشنو حالان کې ال تشین بوټي نه الکا پلانی زی لتلیو څنګه زیو يرجی وچ غرونو اس پکې نو حالان کې ال توج غرینا اته است معلوم دی بدیهی امر ده نو نظر لګول دا هم فرض دی څنګه چې چکر لګول د الله د حکم موافق او داغه د مطلوب موافق فرض دی منګ چې وکړه قران مجید چې کوم وخت کې راتله هغه وخت کې فرقې وی علماء د عین تعبیر کړي دي وفي الارض 6 اديان الواحد للرحمن والبواقي للشيطان هغه وخت کې داین رستو په غټه سطح باندې شپږ دینونو شپږ اوازونو چاہے وضع الہی وا منسوخه متروکه وا چاہے وضع انسانی وا موضوعه مکذوبه وا او که هر نوم ولا خلق ور کړو خو هغه ته دین ویلو هغه وخت کې اوسم تقریبا موجود دي اليهوديه والنصرانيه والمجوسيه والصابئيه وصائب الشرك دا سنور دي دا ټول فرقې وی هغه وخت کې اوسم تقریبا دنیا د فرقو نډکا دا به دوه قسمه فرقې اوس موجود دي هغه وخت کې یو قسم فرقه وا چې هغه ملت کفاره وا يهوديتو نصرانيتو مجوسیتو صابیتو نور چې آتش پرس وغیرہ دا ټول ملت کفاره وا اوس دو قسمه فرقی موجود دي نمبر 1 فرقی مکفراو دارنګي کافرا او دی سره سره فرقی مبتدعا نو دور تو غري په وخت کې یو قسم ملتو د قران مخالف چایته وي ملت کفره ویلا اوس دو قسم دي ملت مکفرا اور ملت کفرا چې دوالو رجع کفرت کیږي او دی سره سره و سره فرق مبتدعا زنویم د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلیو زمانه رستو ستفترقو زرد ان قریب چې فرقی به جوړی شي سمره به جوړی شي دریاویا فرقی به جوړی شي او دا دریاویا فرقی من امتی د امت اجابت نبی امتی دعوت نه بنئی امتی کفاره نه بنئی امتی اجابت نه بئی د مسلمانانو په نوم د مسلمانانو په کورونو کې د مسلمانانو کتاب راغستون کې د مسلمانانو جمعات تراتلون کې بئی او دا دریاویا فرقی او بیاغه دریاویا فرقی کې یو فرقه اهل السنه والجماعه او 72 فرقی دا فرق مبتدعه بیاغه فرق مبتدعه 72 دا په لکونو ته رسیدلې دي رستو هغه د اجزاء د لاندې چا یو نظریه راغستي چا بل نظریه راغستي چا یو سوچ راغستي چا بل او سوچو گئی هغه دور کې فرق ټوټل بدو اوس فرق ټوټل 3 دي هغه دور کې د قران مخالف आवाजو دی دور کې د قران مخالف आवाज ده هغه دور کې د قران مخالف आवाज هغه په بہادری سره د قران موافق आवाज اب بہادری سره قران گواهه نؤمن بما انزل علينا ونكفر بما وراءه نشته قران کې نشته دا بہادری دا که منافقت ده دا بہادری دا موږ صرف او صرف قرآن نہ منو موږ صرف او صرف تورات منو تورات نے آگے پیچھے ہیچ شے نہ منو چاہے انجیل شکل کی چاہے قرآن شکل کی ہیچ شے نہ منو او هذا نبی محمد نبی العرب دا نبی دا عربو دے دا زمون دا عجمو عبرانیانو دارنگی سوریانیانو یہود نصاراو وغیرہ وغیرہ دا پارا پیغمبر نہ دے سوچا آوازے کو صاف سترہ آواز ہو دیتا بہادری ہوئی او بل طرف تا اسلام بہادری ہو گو رہی
نؤمنو ونصدقو بما جاء به النبي صلی الله علیه وسلم. تاسو خوای دا خبره داسې ده، دا خبره داسې ده چون کې دلته دادی چنانچه هلته دادی، لیکن داسې وکارو داسې نو پکار، لہذا موږ محمد رسول الله نشو منله. صحابه کرامو تدا आवाज شو نؤمنو ونصدقو بما جاء به النبي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سره وړي دي اگر ټول پټول موږ منو. حتی سلمان فارسی رضی الله عنه نے وسړی ته پوښ کوي ستاسو نبی تاسو ته دین کامل کړی دی، مسخره کوي، استهزاء کوي، ملانډه کوي، خستاسو پیغمبر ستاسو نبی تاسو ته هغه طریقه مخای کومه طریقه چې دا او د سماتی ته د کیناستو دا امنته خی او ورته نام بالکل همدا سیدا لکه زموږ دین کامل له، زموږ دین داسې کامل له چې صفت له اثر مکمل له، داسې کامل له چې صفت له اثر مکمل له، خپل پورا ده څوک چې بدی راشي هغه مکمل کوي، دې ته مکمل وایي. دا زموږ د دین صفت ته، زموږ د کتاب صفت ته. مارس کو زما عزت مندو په هغه وخت کې جمع فرقه ادم مومنان وا اس مرور زمان سره او دریمه فرقم پیدا شو مدینه منوره کې، چایتا سبایه فرقوي او اغیتا منافقین وې زموږ استادو په اصطلاح کې. بیا د هجرت نه بعد درې فرقې شو او زموږ دا دور هم داسې دی تقریبا فرق دی هر طرف ته، نوی نوی نظریې دي، د لوی لوی جماعتونو نه سټه کېدل. آی روز دا یو مثال له ماته مخرج چارنګ وګو ریکارډینګ کوم ال پرې چې شیری کی ستاسو نه داو شو محسوس شي دي. مثال یو سړی راته پیش کو مال ستاسو د بيدبي ماف صدر سے داغن وسیس شو ستاسو د کاندیلوی سے قرآنی چې موجوده ستاسو سره ده دای بچیو نو سکم طرف تلار ستاسو عثماني سے قرآنی پلانے او پلانے کم طرف لالار عمر سے مرتیاد کو، عمار سے مرتیاد کو، صدیق الرحمن، حبیب الرحمن، کاندیلوی وغیرہ. بس موبایل بند. دا خبره څوک نه کوي. هغه خلق چایو په تنظیمونو رد کو، هغه خلکو چې شورا باندې به رد کو، هغه خلکو چایو په امیر او په مامور جوړېدلو شورایت نظام باندې رد کو، او دا غوی بغیر د مشورې نه باتروم تمتل نو، بغیر د مشورې ته کور ته تللم نو. دغه شوراوا دغه تنظیمو اغم تاسو قتل فرقې شوي، ډبل ډبل مرکزونه جوړیږي لګیا دي. لہذا دا خبره دا د جماعت پورې خاص نه ده بلکې دا فرق به جوړیږي، داسې خو جوړیږي ولې دا خبره یادول غواړي. جوړیږي ځکه چې چا مرکزی نهج پریخي د سلف النهج پریخي، بس دا شي نه به جوړي. مارس کو فرق دی ماشاءالله الله دې پکې نیک عمل زیات کی، الله دې قرآن او سنت والا زیات کی. اوسم داسې خو هغه وخت فرقو بسویل یو ډلې ویل نؤمن بما انزل علينا ونكفر بما وراء، ټول پای کې لاړ. او بل ډلې ویل وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن، شته نشته قرآن پاک کې لا تسمعوا اے خلقو غوکی ندی استماع نکی قصدن نامدن ارادتن لان نشی. استماع دیتا ہوئی خیر دے کچرت سما رازی خود بخود اورید اللہ زی غوکتا خبری رازی نوالغو فی اغا وقت کی شور جوڑ کئی چی دا سما مستازلتا کزنشی، دا سما دبل انسان غوکتا لاڑا نشی، دا سما دبل انسان پزل اثرونو کی، دبل انسان دماغ تی تاثیر پا دماغ کیو نشی، تاثر تیوانلی مؤثر نشی. آغیب ہم دا آواز کو اسنن سبا سے دی یہ لکوی دی پنجبریانو قرآن تو بنا کیے نئی وہی کنا وی لگا چاچا اوری دی لگو آئی لاسو چت گئی دا خیرہ شاباس وی دا قرآن پاک چی پنجبری سڑے بیانی دا قرآن بنا اوری دا دی پنجبری آغا وقت کی ویلی دا دی محمدی دا محمد قرآن بمنا اوری
چاچی محمد من لے دے من آمنا بمحمد فقد صبا دا صابی دے دا بناو رئی ننوی دا پنچ پیرے دے دا بناو رئی تقابلو شو کونو شو وی دی نور او رئی سوچ کوئی خواہ دا دی نور او رئی خیر دے خود اشاعتی قرآن بناو رئی دا موحید قرآن بناو رئی دا تپدشتا چی ولی اگا وجہ صدا اگا وقت امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے حکم شیو اس گوری اگا طرز دا درس بوس منگ یاد کو دا خیرہ دومی خبر ترالم اگا انداز اگا طرز دا قرآن پاک دا بیان چی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرو اگا کم اندازو چی اگا وقت کیویل دلا مرگر پرے نکتائی زکا کدلا ملگری لارشی ان حاضا اللہ سحر دا تاثیر کی تشبیح ورکولا چی دا پا تاثیر کی دا سحر پشان دے سنگ سحر پا خلقو بانے خبت راولی اثر پہ کئی دارنگ دا قرآن پاک پا دی خلقو بے اثر کئی دا سی بے نور دینے ویل چی دا بیانی ہی سحر دے دا سی چلول بے کول تاثیر کئی دا دی وجنا اوسمم دا خبر کئی دا دی بناو رئی او دا دی باو رئی کلب وئی دی قرآن خپل وئی دی قرآن خپل انداز بانے خپل انداز سرے قرآن پاک داد اللہ کتاب الفاظ وئی خو لیکن دی ترجمہ دا خپل زان نکئی دا خپل زان ترجمہ سلام دا تخیب مقصد دارے چھ سمر فرق دی تقریباً اگوی قرآن پاک دا خپل عقل موافق بیانی او اشاعت التوحید و سنہ آدھا نقل موافق بیانی نو چی دا عقل کم خبر خلاف شی خپلا بدا فیصلہ کی چلک ادا سکی دا خپل وی مارس کو دی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دا ابو بکر صدیق نا دا عمر بن الخطاب نا دا عثمان غنی او دا علی المرتضی او دا امیر معاویہ او دا یزید بن معاویہ او دا تمام صحابہ و تابعینو تبا تابعینو داغی دا قرآن خلق ولی منی کول داغی اصل وجہ سوا اس دا قرآن پاک دا حقیقی پوہیدون کی انسانانو نا خلق ولی منی کولی شی دا وجہ صدا وجہ کی تقابل ہو گئی اگا وقت قرآن پاک تبین سرو اگا وقت قرآن پاک تبین سرو سسرو جی لگ الفاظ ہوئی عوام ملگری تبین سسرو تبین سرا اوسو ہم دا اشاعت التوحید و سنہ قرآن پاک داغی درس داغی بیان بس سری وائشہ بس تبین سرا اس دی طرف دا چکم خلق قرآن بیانی ناظر خوان جوڑائی حافظان قرآن جوڑائی دارنگی عربی خوان جوڑائی عربی دان جوڑائی او دارنگ علماء کرام جوڑائی دارنگی فضائلم بیانی منگم بیانو خبر ادا خو لیکن ٹول پٹول چو گو رئی سمر جماعتو ندی صرف دا بیان پوری محدود دی تقابل بانی انشاءاللہ پویگو علماء ناس تی زیارت الحروف تدل علی زیادت المعنی کلچ حرفون زیاد شید آئی معنی کم سر آزی زیادت والے رازی بے شک قرآن پاک حاضر بیان للناس بے شک قرآن پاک تبیانا للناس خو لیکن دا تبیان و بیان پا میں اس کی فرق کولو والا کم دی راشی اگا انداز دا تخیم چکم انداز امام الانبیاء پہ مکلفو پائبان فرشے و آیت ویلے دے اللہ فرمائی بالبینات والزبر وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ولعلہم یتفکرون پیغمبر پاک قرآن پاک ما تا نازل کڑے دے تا میں ولی نازل کڑے دے خلق تا میں ولی نازل کڑے دے یوازی تا ندے الیکا دارنگی للناسی خلق تہم عوام و خواس تہم حکمران او فقیران تہم خیاد ساتا پیغمبر تا میچ نازل کڑے دے دی مقصد پارا لتبین للناس تبین راغے کرانا گئے لتبین للناس اے نبی تو بڑا قرآن پاک صاف صاف بیانے واضح واضح بیانے تبین سرب بیانے اس گورے خواہ
وی زیادت الحروف تدل علی زیادت المعنی په تبین کی بیان داخل لے نو زیادت معنی شو کنه شو او په بیان کی تبین داخل لے گا هیڅ نشي ویلو لتبین للناس بیان بکې وغبم تبین سره کې فاسدا بما تؤمر داسی انداز سره بکې داسی بیان بکې داسی طرز و استعماله دمرا وضاحت بکې چې سر کې درد لګي فاسدا بما تؤمر او کما قال مشایخی سر خوب کبي سمانا تبین بکې کنه بیان خو آسان دی پیغمبر پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 23 سال زندگی مکی مدنی د دې په منځ کې هجرت کې تبین سره قران پاک بیانای داسی تبین اغه خلقو چې معرفو پیژندې دا پیغمبر چې دا حق دی قران پاک کوئی دا قران پیژندو چې حق دی نبی آخر الزمان پیژندو چې دا حق دی خو چې کلا پیغمبر پاک راغې فلما جاءهم عرفوا معرفوا كفروا به اشتکنشت قران پاک تبین سره شو یهود فرقه شو مقابل مجوس فرقه شو مقابل دارنگی نصارا فرقه شو مقابل تبین سره دا اندازو اس کتا تبین سره بیان کر دیم شک رازم خوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم توی تبین کے چا د پارا بکے لناسی ټول امت د پارا امت دعوت د پارا امت دعوت سراسر امت اجابت د پارا د سشی تبین بکے مخکیو زلوی الذکر رستوی ما نزل الیہم تاکید بولے کا تاسیس بولے التاسیس اولا من التاکید تاسیس او تاکید نہ اولاد ہے مانا دادا مانزل عام دے و ذکر خاص دے قرآن میں در کڑے دے قرآن با بیانے پا کم انداز با بیانے سبحان اللہ پا دی انداز با بیانے چی خپل شرح بنکے خپل عقل بنے استعمالے ما حغشے خفیدے و کجلی اغا با بیانے نزل الیہم چی دوال راغلی دی خلقولا نن گمراہان سوئی وی بس دو قرآن دا پارا مونږ صرف عربی یادو لکه ګرند والا د پاره چې خلک څه یادوي ان لله نو ګرند خو په میتیازي د غویس کلی د غوا په شونډي هغه دي په لاس هغه دي په دماغو کې لکه چې سړی میتیاز سکینو په دماغو کې با اثر د میتیازو کې د شهتو به وای تاسو کوم تاسو आवाज هم بالکل پخپخه دی چې څوک میتیاز اسکی داغه په دماغو کې به اثر د شادوی کو میتیاز ناظم سے وہ میتیاز میں کې نه وکنه چلو ول کې را سره او چې څوک شهادت غري او بس کی پیس کی داغه په دماغو کې بس یو آیا نو چې شهادت نسکلی میتیاز اسکلی او میتیاز داغه په دماغو کې وی نو د میتیازو اثر به وی د میتیازو په شان خبري بلیږي کنه بلیږي نو بیا و میتیازن خلق سکون کی د میتیازو هغه باغه یادای کنه به یادای هغه ته یادولې شي کنه شي یادولې الله اکبر کبیرا قران پاک متعلق رب کائنات فرمائی شفاء لما فی الصدور شهد متعلق مو شفاء للناس هغه شهد چې عام د مخلوق ته لیکن نار سړې نشي خوړې کو خوړې شي لگا سو کی غری ا پیسو والا متفکر نہیں چتا سر بازاری ملئی روڑی سار کی خوري کنه ملئی اگر ټول کیمیکل استعمال ہے اگر پیسو والا هم شات نه استعمال ہے سار کی کیمیکل ملئی نه دغه والا دا خوري شات خوري ښا نو چې شات تر سړې نشي خوړې چې دا مخلوق دی جواب اورې ښا شات چار سړې نشي خوړې چې دا مخلوق دی او دا مخلوق شفا دا نور سړې او تنشي رسې ده قران پاک شفا دا نو زما استاد دماغ بو تصورسی سپو شوي کو نه شوي دیو جن الله پاک قران پاک عقل دے انسان ته حوالہ کړي نه ده سو کم چی وای فقط ضل وغوا ذکر الله فرمای پیغمبرات تب بیان ہے پس سره به بیان ہے په حدیث سرا سره به بیان ہے ما نزل الیہم په حدیث سره به بیان ہے سره به بیان ہے وای جی وہی سره به بیان ہے تمام امت پر متفق ہے چې حدیث تفسیر د قران پاک
او جو سوک پدے کے چون کے چنانچہ کئی یقیناً پرویزیت تے یقیناً دا اللہ دا حدیث دشمنی دا دماغو نا اوبا سے گورے چون کے چنانچہ لیکن لہذا خبر اوس آمدا خاص ندا ہر کس دماغو تا دارا سے دلی دا کہ دا قرآن پاک تفسیر دا و امام الانبیاء کڑیو پا کم اندازی کڑیو پا کم نحجی کڑیو اگر دا اللہ دا کتاب تفسیری پا وحی سر کڑیو اور بیاگے اور خاص صرف وحی ندا شرافیزیت و الہاد و غیر مقلدیت و مودودیت و نور فرق باطلہ دی اغیر اشیاء و خوشحال شی سوئی قرآن دا تمام خاص سورہ نحل آیت نمبر 44 وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ سبحان اللہ او دیدہ پارا چی دا موجود خلق دا قرآن پا دور کی دی پا دی کی فکرو کی سو کیا لگا فکرو کی فکر چکل انفرادی وی دی تو اجتہاد وی فکر چکل اجتماعی وی دی تو اجماع وی زکا منتاسو طالبانو وایو یو بل سرا شاگردانو تخایو الاجماع مل اجماع اجتماع الآراء دا سے دا گا نا اجماع ستا ہوئی چرائیگانی جمشی چرائی دیر جمش ایت اجماع ہوئی چرائی واحدی ایت قیاس ہوئی دیو جنہ منگوائیو اجماع ہم حجت تے اور قول صحابی ہم حجت تے دیکھیں فرق سدے قول صحابی زکا حجت تے چاگا دا غیا قیاس تے یا حمل پا سما باندے یا دا پیغمبر نوریدی لی دی او یا دا صحابی اجتحاد دے او دا خیر القرون دور دے او دا خیر القرون دور کی کذب خطا و نسیان پدا سے انداز نشرات لے چھے کلا موافقت دا قرآن سر راشی کلا موافقت دا سر راشی دا قرآن پاک سر راشی او چھے کلا دا رائگانی گنشی جمشی دی تبیا سوئی اجماع ہوئی دا سیدہ گنا کنمانی نو دا سوک در کے غیر مقلد اوریدو والائی ناستونا میڈیا والا تیم اوریدو والا دا استاذ مکرم شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ تفسیرو گورا دا دی آیات دلان دے ویدہ سلور والا طرق دی قرآن دے حدیث دے اجماع دا قول صحابی دے او چی کم دیو بندیت داوی دار دی حنفیت داوی دار دی اید راوالی خطیب دا حکیم الاسلام کتابونا دا حکیم الامت کتابونا طول دالی کلی دی مخی نظر اس رازائی طرز و انداز دا اشاعت التوحید پدی دور کے سرے قرآن دا رب کتاب بوئی دا حدیث پا تشریح کے بوئی چاچے حدیث تشریح دا قرآن مجید نما نلا نکا ولا واللہ العظیم ندا اشاعت تی دے نہ پنج پیرے دے کسوک پنج پیریو اشاعتی کی فرق کئی واللہ العظیم دوارا نشکے دے خوان در نکرا تخکاری بالکل نشکے دے ولی چو سڑے دا حدیث تفسیر دا قرآن دا پارا یو سڑے دا صحابی تفسیر دا قرآن دا پارا دا نمانی نو دا درس دا انداز دا چھے دے نو دا اشاعت او دا سلف و انداز نہ دے او بل طرف دا کہ سوک تفسیر کی حدیث نہ علی تفسیر دا قرآن پاک کے اجماع دا صحابہ قول الصحابی قول التابعین علی نو یاد ساتھی دا حنفیت دا سرا نشتا دا حنفیو نشی کے دے او دا دیو بندیت دا سرا نشتا دا دیو بندی ہم نشی کے دے ولی دیو بندیت متفق حنفیت متفق شافعیت متفق مالکیت متفق حنبلیت متفق او آل الظواہر متفق دانے چاہی خلاف کرے دے دا ٹول پا دی متفق دی چاہا تفسیر دے اگا بیان دا قرآن دے اگا تبین دا قرآن دے کم چی دا اللہ نبی محمد رسول اللہ کرے دے کم چی دا غو شاگردانو کرے ہو کم چی خلفاء راشدینو کرے ہو کم چی تابعین عظامو کرے ہو کم چی تبع تابعین کرامو کرے ہو دا غا تفسیر دے او دا ولی دا تبین ولی فریضہ شوا نن اشاعت التوحید تبین ولی کئی او یسو سمری خیم بس ٹیم کو رکی دو والا دے اگر تبین زکا فریضہ شوا چکم عادت او قانون او سنت الہی اگیل بدیدل شتکا نشتا لا تبدیلا لکلمات اللہ ولا مبدل لکلماته قرآن پاک کی دو جملی دی اول جملہ لا تبدیل لکلمات اللہ اے بندگانو دا خبر واوری اول نوالا آخر پوری درمیان کی لگی فرقی وی ڈیری فرقی وی کفر و اسلام جنگوی
د کفر او اسلام سره سره د مبتدعين د اهل سنت جنگ وی ټول پټول واوري خبره صاف دا صفا سوچ دا ګوره لا تبديل لکلمات الله د الله د قانون تبدیلی نشتا د الله د عادت او سنت تبدیلی نشتا نه خپل الله کوي بلا مبدل لکلماته او د الله نه سوا کائنات کی څومره خلق کی هیڅوک تبدیلی نشی کوله او د الله قانون دار قرآن پاک چې الله نازل کړي دے تبین سره نازل کړي دے سورہ بقرہ کی اللہ فرمائے ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس سبحان اللہ پیغمبر لتبین للناس بیناه للناس سبحان اللہ اللہ وی ما تبین سر بیان کرے دے حبیبا تب تبین سر بیانے او یوازی دانا دا چه اوس علماء راو لگی صرف بیان والی تبین پریگ دی چه بس دا خدا اللہ و دا رسول و تیرہ دا من خو انسانانی دائی پشان نشو کیے دے بے شک نشو کیے دے خو لیکن داغی خبر خو منو کناتی اللہ و آتی الرسول دا قرآن پاک دے خواہ سلورم پارا دا اللہ دا علماء و نوادا خستے دا او چه دا فرق علماء کی جوڑ دی ولی جوڑ دی دا غی وجہ مخکارا شوا دا قرآن پاک دے سلورم پارا دا اللہ فرمائی یو دور دا سیو ما وعدہ خستیوا عالم زر کی دا وعدہ دا او پاگا وعدہ کی دا علماء نما سا کلک وعدہ خستیوا غصوا لتبیننہو ولا تکتمونا وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ بَيَّنَّاهُ لِلنَّاسِ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ سبحان اللہ ادا اللہ و تیرا وعدت تبین دے دا محمد رسول اللہ خدمت تبین دے او دا علماء و تیرا و انداز بسی تبین بے من اسپیکرم بیدیتی خکاری راتا خکاری ہے دا برین خکاری اے موجودہ دور کے فرق معلوم شو علماء اغدی چاگت تبین کئی آل حق اغدی چاگت تبین کئی دا قرآن وارثان حق کی ریشی چا تبین کئی قرآن خدمت اغد سڑے کولشی چا تبین کئی ہاں سوک چی بیان کئی صرف دا قرآن بیان کئی یا دارنگ دی یہود نصاراو پشان انکار کئی اغد قرآن نمنون کی دی نہ دا قرآن خدمت کون کی دی دیو جنا اشاعت التوحید و سنت ملگرو درس بد قرآن پاک اگئی چاگ تبین سرئی دلیل سرئی او تفسیر سرئی تفسیر محمدی سرئی تفسیر د صحابی سرئی تفسیر د تابعی سرئی او گران ندا چل درتا خیم دا نیٹ دور دے موسعی ملاویگی تفسیر بالماسور باندے موسعی ملاویگی زالنا ڈاؤن لوڈ کئی چے درس کوئی التا تفسیرو گو رہی دا صحابی قول پکے دے دا تابعی قول پکے دے اگر سر تفسیر کوا تبین سا کوا ہر سبے ختمی گی اس راشی موجودہ فرق ہوتا چکل بیان کی گی نو بیان کی دا خو بے شک ویلے کی گی جبریل نے میگی بورے غیر نہ کی گی بے شک نہ کی گی سو کوئی چی کی گی خو لیکن دا شیخ عبدالرحمن صاحب رحمت اللہ علیہ دا صوبائی امیر دا ذلہ 400 مشہور عالم دے دا اکثر ملگور استاذ دے اگر استاد محترم بویل چو ملګری او شب قدر نه براتلو زما بیان به ډیر توجه سره اوریدو یو ځل راته ویلو ترازو زموږ کی بیان وکا و چې لاړم بیان می شروع کو د الله د توحید بیان می شروع کو چې کله دې تر ورسېدم چې د الله نه غیر نشي کوله خو یاد ساته دا شیخ پولاد بابا هم د دانی ذمہ دار نه وي اچھا چې بوتل عمر پاسې دی استاد صبر وکړه دا مو وایا هو شوي ما په خبرو کو پوه نشو اچھا چې بوتل وي دا سلوي تا خدا ټول مولیان دا خبرې نه کوي ما ویل چې هغه بیان کوي او اشاعتی څه کوي وایا جواب را کوي وایا تبین کوي تبین کې بدا سي ویلې شي چې شیخ پولاد بابا نه دی ذمہ دار دارنګي رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ذمہ دار نه دی
هغه اشاعتی چې هغه عام باباګان یادای او هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یادای ځکه یاد ساتي مرور الزمان سره متشابهات محکمات ګرځي مرور الزمان سره طرق الشرك والبدعه بدلیږي را بدلیږي مخکې جاهلانه شرک او صوفیانه شرک شروع شوه دی مخکې جاهلانه بدعات او صوفیانه بدعات شروع شوه دي هغه وخت چې کوم وخت کې شرک جاهلانه د دې باباګانو ته خلکو چغواله اوس چې کله شرک صوفیانه شو شرک صوفیانه شو اوس خبرې څه شو یاره وای زما سلام ورسوا ورته وای چې پلانی بندویل چې مال لپاره سفارش وکا خپلم دی لذي چې مال سفارش وکا دال البدع مشهور مفتی د ډیر اسماعیل خان قریشی صاحب هغه کرونا کې پریس کانفرنس کړو دا ټول علما دي لاړ شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر کې دي چلو لګي او به دی وی چې رسول الله الله نه غواړه چې زمونږ دا کرونا لري شي او چې کله تبین کې یاد ساتم ملګریا تا نه به خلق اوړي راوړي نه اول نه قران تبین سره بیانوا دو ملګری دستا جوړ شي ان شاء الله ټکا به جوړيږي کلک به جوړيږي او ته چل ول کې تمام خلقو په شان صرف بیان کې نو بیان سره بیا شرکیات نه ختميږي بیان سره بیا بدعات نه ختميږي تبین سره بدعات ختميږي د شیخ القران د پنځپیر رحمه الله تاسو واقع وټول اوریدلی درس کې دا درس سورې لګ داغه د کیسټونه دام ځان لا په استفاده او افاده د باب نه ځان لا یو ذهن کې او سوچ واچوي کنیکشن کې دا اوري موجوده شیوخ خاصم تاسو اوریدلی دي هغه لګ اوري یو ځای کې وای یو طالب علم خپل کلی کې یو مولا درس کو ا مولا درس کو بیان کو بیان نو ویل وتاکلون التراث اکل لما تاسو خوري د میراث مال ډېر ډېر تاسو خوري د میراث مال ډېر ډېر یا طالب علم ته چې استاد جی پښتو کې راته وایا میراث څه ته وای زه په نشم پښتو کې وا پاسه د پنځ پیری بچیا په نشي زما خیر پاسه ولی قران چې تبین سره بیانې به بسوي وتاکلون التراث اے د مړو مال چې په تخته لا پروت یو ته تختی په سوچ کې د حلوا اوس پوښي به تبین شو لہذا چې قران تبین سره راغې او ته بیانې وحدت الادیان بدینی او چې بیانې صرف بیان کوي او غیب استدلال د قران نه کوي ته مشوش کېږي ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من امن بالله ټول ایمان اورې په الله نو سبا کې لہذا ټول یهودیت او نصرانیت او صرف ابراهیمیت په کار دی دا ټول ابراهیم مني او چې کله تبین سره کې برات من الله تبین سره کې قاتل الذين لا يؤمنون بالله او قاتل الذين به پس يهود به نصارا وخت کم دی ته نشم ویل ولت الادیان او مذهبي امنګي ولرالا چې بیان کیږي صرف او چې کله تبین کې دام دی لاړو آگے زجی چې کله ته تبین کې د قران پاک تبین کې نو جمهوریت هم دی لاړو او چې بیان کوي وي امانت ته او شهادت ته وکالت ته الله قران کې ویل د امانه بیان کوي کنه کله چې تبین کې جمهوریت هم دی لاړو الله اکبر کبیرہ کله چې تبین کې انکار حدیث بتمامه او بلوازمه بچی داغه نو سیداغه پر غټی داغه پرویزیت ته جړل نه لاړې ځکه تبین خود قران د حدیث نه بغیر کیږي نه کله چې ته تبین کې او بیان نه کې رافیزیت سره د ټولو بچو لاړو رافیزیت سره د ټولو بچو کاغه د موجودیت په شکلی کاغه د غیر مقلدیت په شکلی کاغه د بل فتنې په شکلی ځکه قران وای تبین سره وای دا پیغمبره ستاده ملګری داسې دي چې دا ماډل او سیمپل د ایمان ګرځولې ده هغه اعمال او اخلاق او عقیده او معاشره او حکومت او سیاست او د هغه خلکو چې څومره سوچونه دي چې د صحابه کرامو په شان نه یا ساتا دغه نه ایمان ده نه اخلاق دي نه اعمال له نه سیاست ده فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا دی وجه الله خوشاله کا طرز قران د اشاعت تبین سره ده منګ به سره بیانو وعده کوي سره بیانو ولکا تبین سره بیانو او د دې تبین د پاره بداوت چلو چې بای خلق خډیر دی هر سره قران وای هر سره حتی پرویزیت قران حتی دا بل پرویزیت انکار حدیث والا قادیانیت والا دا ټول پټولا شیعاګان ټول قران وای دارنګ یاد البدع ټول قران وای خو دوه خبرې دي دوا یو بیان سره وای دویم تحریف سره وای بیان دا چې آگے پیچھے نزی او
تحریف دا چې معنا ول خپل کوي تب تفسیر کې تفسیر ستوي چې کم د صحابي دي تابعي دي تبع تابعي دي د سلف تفسیر دي د سلف تفسیر دي سلفن بمخرستو خلق راغلیو فقها علماء عالم بمعنی الحديث د الفاظ موجود دي په ترمذی کې دي په نورو کتابونو کې دي هغه په قران خبوي دا او هغه د قران نه چوړو خلاصه موږ ته ذکر کړی دا لہذا عهد کوي چې ان شاء الله موږ به دعوت د تبین سره او انداز د طرز د قران د تبین سره او خلکو ته ما به امتیاز بدا خایو چار سړی قران خو څوک تحریف سره په عقل لګیا دی او څوک هغه په صرف بیان سره لګیا دی اشاعت التوحید تبین سره او تفسیر سره لګیا دی ټول به ان شاء الله په دې کله کیو کنه هاذا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین